امونه قدرمند لیدونکو زه جاوید ملنګ یم او دا به مخامخ تاسو ته ښکاري چې د الخدمت فاونډیشن د وړۍ رضاکارانو د سستې روټۍ یعنې د ارزانې روټۍ دپاره چې دی په وړې مین بازار کې چې دی تنور کولاو کو دا یو ډېر لوی قدم دی. داسې به کوو چې د دوی د مشرانو سره به خبرې کوو چې دا تنور چې دی دا صرف دوی په وړۍ کې کولاو کو که بل ځای ته به هم ځي دلته به روټۍ په څو باندې نو په دغې اړه باندې به دې کسانو سره خبرې کوو را سره اوسئ. قدرمندو لیدونکو دا وخت زما سره د الخدمت فاونډیشن تکړه رضاکار چې دی فرمان الله سیټ موجود دی. فرمان الله دا راته ووایي چې تاسو دا کومه تنور کولاو کو دا راته ووایي چې په دې کې به په ورځې څومره روټۍ پخېږي او روټۍ به څو روپۍ قیمت وي څومره خلکو ته به رسي. څنګه چې تاسو ته پته ده چې الخدمت فاونډیشن په پوره پاکستان کې د دوی انسانیت په خدمت کې پیش وي چونکې رمضان دی او زموږ کوشش دی د الخدمت فاونډیشن کوشش دی چې موږ عوام ته څه نه څه ریلیف ورکړو. نو دا ځل زموږ الخدمت فاونډیشن پاکستان دا فیصله کړې ده چې موږ به په هر تحصیل کې سسته تندور په نوم باندې د روټو یو تنور کولاوو. مونږ هم هغه سلسله کې نن دا پروګرام ارینج کړی دی د سسته تندور په نوم باندې. دلته په وړۍ بازار کې په 30 روپۍ باندې روټۍ ده. زمونږ به دا کوشش او مونږ دا خپله فیصله کړې ده چې دغه 30 والا کومه روټۍ چې ده دا به مونږ په 15 روپۍ باندې دلته خلکو ته ورکوو. لکه کم خلک چې دلته راځي مطلب هغه روټۍ وړي نو کومه 30 روپۍ والا روټۍ چې ده هغوی به صرف 15 روپۍ دکاندار ته ورکوي او 15 روپۍ چې کومه دي دا به الخدمت فاونډیشن ورکوي. نو په هغه سلسله کې زموږ دا پروګرام په پوره ضلع کې لانچ شوی دی بلکې په پوره صوبه کې. او دا راته ووایي چې په دې کې به څومره روټۍ د ورځې څومره داسې تعداد مو له مقرر کړی چې دومره وړه به وباسو. په دې کې مونږ 400 روټو پورې هدف مونږ دغه کړی دی خو زموږ به کوشش دی چې مونږ دا نور هم سیوا کړو. نو د مخیر حضراتو نه په دې کې اپیل کوو چې په دې کار خیر کې چونکې رمضان دی او چې یو کجور هم څوک چاله ورکړي د هغې بلا ثوابونه دي چې مخیر حضرات دې کې مونږ سره تعاون وکړي. زموږ به کوشش دی چې مونږ دا تعداد 500-600 ته مو ورسوو. تاسو راته دا ووایئ چې دلته دا تنور چې تاسو کومه کولاو کو دا به صرف په روژه کې که نه بوزه کې به بسم الله الرحمن الرحیم. دا خو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې په روژه کې خلکو ته تکلیف ډېر زیات دی او د روټۍ ډېره زیاته ګرانه شوې ده. په فلحال دا پروګرام زموږ د روژې دپاره دی او که زموږ سره مخیر حضراتو تعاون وکړو نو انشاءالله العزیز چې موږ مخکې هم جاري ساتلی شو خو فلحال پروګرام زموږ د روژې دپاره دی. مهرباني بالکل نورو خلکو لم پکار دی او پکار دی چې تنظیم نه نو چې هغه د الخدمت سره تعاون وکړي او داسې کارونه چې دی دا کم چې روان دي مخکې د الخدمت دسترخوان اوس چې دی نو الحمدلله دغه دی دا چې کومه سستې روټۍ ده نو د هغې په سلسله کې دا دغه کولاو شو. نو زما په خیال چې د دې نه بل ښه پلیټفارم نشتی. ډېره مننه مهرباني. تقریبا زمونږ وړۍ کې افتتاح شوه سسته تندور نو په دې کې هدف زمونږ 400 پورې دی. نو مخیر حضراتو نه خواست دی اپیل دی درخواست دی چې را دې کې موږ سره تعاون وکړي نو انشاءالله 600 پورې موږ دا هدف رسوو. ډېره مهرباني والسلام. قدرمندو لیدونکو دا تاسو چې دی د وړۍ بازار دی او دغه تاسو وکتئ چې دا تنور لګېدلی دی پوره یوه میاشت په چې دی دوی د 150 روپو روټۍ په 15 روپۍ باندې ورکوي. دا یو ډېر لوی ښه قدم دی. هغه خلک چې پیسې ټکې لري او د صاحب ثروت چې ورته موږ وایو صاحب پیسه هغه خلک نه غوله پکار چې د الخدمت سره دغه شان ډونیشن خپل کنټریبیوشن وکړي چې هغوی پرې دغه کار وچلوي. دا ډېر لوی کار دی.